زما بیرغ خل رنگونو جوړ دی، ته دا تور رنگ د وحشت رنگ بولې، ته دا تور رنگ د وحشت رنگ بولې، خو ما ته سکون د تورې شپې راکوي، هغه هغو تیارو ته ورته دی چې زما ډیوې سترګې پکې بلې او زړه مې پکې ساه اخلي، هر رګ پکې پناه اخلي. هغه تور رنگ د هغه ماښام رنگ ته ورته دی چې زه مې د خپل مین لارې پکې څارم. له هغو تیارو جوړ دی، په هغو تیارو کې چې زه او جانان مینه کوو او همیشه خبره سپینه کوو. اخ دغه الوان رنگ، دغه الوان رنگ چې ته یې جنگ بولې او سرې خونکاري وینې ښکاري. خو نه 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 داسې نه ده، خو نه نه داسې نه ده، هغه زما د سرکو شونډو جوړ دی، هغه زما د ګلاب سړه رنگ لري، هغه زما له سرکو شونډو جوړ دی، هغه زما د ګلاب زړه رنگ لري، هغه د هغې مینې رنگ دی چې بېګا مې راته مور راکړه او د زیارت خان څاګره جنډه. دغه زرغون رنگ، دغه زرغون رنگ لکه زما پیغلتوب، لکه زما په سره لنۍ سترګې، لکه زما د مین شنه او ترینه غېږه، لکه په شنو پاڼو کې د باران څو څاڅکي، لکه د خدای زړه سوی، لکه د خدای زړه سوی، لکه لطیف حسن زما بیرغ زما پلو کې راشین، زما بیرغ زما پلو کې راشین.